الرحمن الرحیم سورة ماعون موضوع ده صورت دین پا دو مانو ده یو اسلام بل رو ده جزا اللہ تعالیٰ فرمائے اعتقادی منکران ده دین او ده روز آخرت خود پی جنے کافران ٹول نہ ده دین اسلام منی نہ روز آخرت منی خو اللہ تعالیٰ وی عملی منکران ده قتلی ده سشن عملی منکران سی جماعتون تو ہم راضی منزنا ہم کئی عرص کئی بیا ہم عملا منکر دی ہم ده دین نا ہم ده روز آخرت نا ہم ده دین نا ہم دو روز آخر سکا وائلیشن کئی سکے وائلیشن کئی ارائیت اللذی آیا تالی دلے دیا کسو کذب بدینے چھ تکذیب کئی بدینے دروز جزا عملا دروز جزا عملا فذالک اللذی دا آغا کذب یدعو الیتیم دقا یدعو خبر چھ یتیم سرکی یا مظلوم سر سپیرہ خبر جو شخص دے دیا خوبا سا دیتا وہی دقا یدعو دا هغه کس دی یدعو الیتیما چې دی دیکې ورکوي رټنه کوي یا ترټنه کوي د یتیم ولا یحضو ترغیب نه ورکوي نسان لا نبل ولا طعام المسکین پټ فیډ کولو د مسکین باندې او ټیک تدا کار خو نه کوي مونځونه خو ډېر کوي فویل للمصلین هلاکت دی مزګزارو هغه دپاره هم قن صلاتهم چې دی د خپل مزد د حکمت او فلسفې نه ساهو نه بې خبره دي الذینا دغه کسان هم یراؤونا چې دی ځان ښیي شعب کوي ویمنعون الماعون حالانکې د ایثار او د قربانۍ نه داسې خالی دي د احسان نه داسې خالی دي ویمنعون الماعون چې منع کوي د معمولي استعمال شیونه د دې روادار نه وي چې هله د خط دپاره قلم ورکړي د دې روادار نه وي چې چې هله د خط دپاره قلم ورکړي یو دا آیت چې دی نو دا شیرشاه ته ځکه نه اپلای کېږي چې دې په موټر کې راوستئ صحیح ده که نه ها نو که ته بیا هم شیرشاه ته آیت اپلای کوي دا بیا غلط دی که څنګه صحیح سورة الحاقة یو کم درشن پاره کې آیت نمبر 13 نوال خذوه ان سيدا مجرم فغلوه لا صلاة سفر وطلعي ثم الجحيم ابيا جانم تسولو دنن باسي ثم في سلسلة بيا غچين كي آيات نمبر دير شو دير شو دير شو بيا پا آغا چين كي زرغوا سبغون زراغا چه داغي ميچو داغي کچو داغي اگد اگدوال او یا گزد فسلکو آغا چين كي ورمن باسي انہو کان لا يؤمن باللہ الغزیم تاکی سرده او چی ایمان نساتا اللہ تعالی بانے چلوئے دے نو دا کی دے خبر دا صحیح دبا دے اعتقاد ہے نو یہ خبر دا را چھے پا خدای بانے آغا شانا کی دنا سا دے چھسنگا خدای بانے په خدای هغه شان عقیده نه ساتي چې څنګه خدای غواړي په خدای عقیده معنا دا ده چې هغه ګاډ منې هغه به لاډ منې هغه به مالک منې هغه به خالق منې او معبود منې او مشرک کشا منې او چې هغه څه ویلي په هغې به بلیف ساتي چې هغه څه ویلي په هغې به بلیف ساتي نو دا عقیده او عمل ولا يحضو غلا طعام المسكين اذان لا يا بل ترغب تيزن ورکه چې مسكين فيت کا نو ګور عقیده کې ناکار عقیده دار چې په خدای کما حق او عقیده و نه ساتي او په عمل کې ناکار عمل دار چې غریب له ډوډۍ ورنه کی لګی دا ډوډۍ ورنه کی خبره دین کړه سورۃ الفجر آیت نمبر 33 فاما الانسان اور چه انسان لے ذا مبتلا ہو چه کل اللہ اٹس کے پاکرم ہو عزت ولور کی ونغم ہو نعمت ولور کی فیقول نو دے وی ربی رب زما اکرم المال عزت را کر دے ری جائز کئی تکبر کئی افتخار کئی ربی اکرم دانا چه شکر دے پارا کہ شکر گزارا دے پارا سڑے ہوئے مالا خدا یا سرا کری دا اللہ دیر مہربانی دا الحمدللہ سوچے الحمد خوینا وینا کی فرق کی صحیح او زم دغه الفاظ دي چې سړی په دې انداز وای عبد الباری ورته خبره کړي ورته ای مهله خدای ډیر سره کړی دي زره چا سفر واساتم ها اوس کدی الحمدلله و یم دا حمد نه دی مهله خدای ذکر دان داد د مالی بیره تکبر کړي صحیح و ما اذا مبتلاه فقدر علی رزقا کل چې الله پټستو کی او رزق بنا تنکی فیقول رب احانا نو دی وای او شکایتونه کوي خدای دې زلیل کړي کلا اللہ تعالیٰ فرمائی چھے دغا دولت میں درکڑے دا دری جائز کولو ذریعہ کردو دا دیو ناروا دی صحیح چھے غربت میں در بانی را اس تو دا خدای نا شکوا کول دا دیو ناروا دی دا سے ندر پکار تا زانتا نا گورے خدای ویلک زانتا ہو گورے لیکن مونگ چھے اسڑی دا غور و خوز دا وطر کو مونگ تا لکھ ریوان کیوں گورے وائی دا سے پختو جوائی دا سوائی
نو الله تعالی وای ما نه خو شکایت کې چې غربت دې ما راو ته خدای ذلیل کړ چې مال مې در درک نو بریتان دې تاول نو خدای وای تلک بل گریوان کې وته سکے کلا بل لا تکرمون الیتیما تو کو یتیم ته د انسان په نظر ګوره نه ته یتیم ته د انسان اکرام ول نه کې ولا تحاضون ولا تحامل المسكين اتاسو ترغب نوركوي نزان لا نبلا وفيت كورت مسكين بالي وتاكلون التراث اخري تاسو التراث بغير حق اخري تاسو دبلتا حق ميراث من جمله حقوق سخري ميراث من جمله بلتا حق سخري وسيرتا ميراث كي ميسكي يتي ولا نوركي دبلتا حق ولا دي وتاكلون التراث اخري تاسو التراث حق دبل چا اکلا لما بے دریغ طریقے سر اگر سخن پہ نوائی تو سخن وائی نوائی چا خوراک کو جی ہاں صحیح نوائی چا خوراک بازے زناور دا سی خوشخون من میں کبل دقا سنغل ہاں تو اس دبائی یہ تریشر کے ورمنا ہوزی اللہ تعالیٰ ہوئی تو پردے حق دا سکر لے کر تریشر ہوئے دلی جیڈا ہے ورکے اکلا لما اگر سخن پہ نوائی اگر خواہونا پہ نوائی وتاكلون التراث اكلا لما وتحبون المال حبا جما امال سر محبت دي. يا سبحان الله ايمان دي بي. الله تعالى ويتازان تكتري ها شي يتم له شر اكرام ونكو مسكين دي فيد نكو پردي حق دي وسرسي نخيتة في ورچه او مال سر محبت اغد ايمان نزياد تاتا